خانه صاحب نړیوال ادارې مختلف مسادات دا وی چې نیمای نه زیات برخه باندې مخالفین تسلط لري. دا په خوا کې د حکومت مشروعیت خو مخکې نم نو وسم سوال لري په داخل کې چې څرخه مخالفتونه حکومت سره دي. یو د اعتقاد نقطه د دغه حکومت چې وه هغه بهرنیانو امریکایانو چې دغه حکومت ساتلی مو تر یو حده پورې. زه دولت و نظام نه یادوم، دغه حکومت یادوم. اوس که د دغه حکومت روابط امریکا سره هم دغسې شوي نو دوی لګیا دي کله انتخاباتو خبره کوي او لویې جرګې خبره کوي او نورې قصې کوي، د دوی سیاسي راتلونکی څنګه ګڼي؟ جناب ځواک صاحب زموږ په دا ډېره مایوسه سوم که نه، اکثره وخت به زموږ افغانان سره ډېر مایوسه سو. نو د دې نظام یا د دغه له 2001 کال راوروسته د افغانستان د حیثیت د اعادې په دغه یو مورد به ورته یاد سي چې یاره موږ تقریبا د نړۍ له اکثرو هیوادونو سره ډیپلوماتیک تعلقات لرو. موږ د نړۍ له ډیرو هیوادونو بلکې زموږ د سفارتونو پر سر باندې زموږ بیرغونه سته. دنیا موږ په رسمیت پیژندلي وو او له دنیا سره زموږ روابط ښه دي. تقریبا په دغه بهرني سیاست کې افغانستان د یو مملکت په توګه باندې د خپل حیثیت نماینده وو که نه دولت. خو بدبختانه داسې یو حالت راغی چې دغه روابط هم ډېر متزلزل سو. لومړی موږ دا خبره کولی سو یاره د سولې په حصه کې اجماع ده منطقوي. د شوروي د روسیې جمهوریت د روسیې فدراتیو جمهوریت و روابط ورسره موجود و. تقریبا د حامد کرزي په وخت کې راشه داشته ورسره موجوده و. هغه هم په دې باندې باوري و چې موږ د یو مستقل افغانستان سره یا اقلا له یو ملګري افغانستان سره په روابطو کې یو. د مرکزي اسیا جمهوریتونه هم همداسې و، حتی پاکستان هم په دغه شکل باندې و، ایران هم په دغه شکل و. خو بدبختي دا راغله چې د سولې په اجماع کې د لومړي ځل لپاره همدغه د اشرف غني په حکومت په وخت کې ایران په بېله باندې لاړی، روسیه له طالبانو سره روابط جوړ کړو، ځینې نور مملکتونه و هغه له طالبانو سره دغه وکړو، حتی د ترکیې جمهوریت هم هغه روابط چې موږ د ترکیې جمهوریت سره درلودل هغه روابط پاتې نه شولو. د حامد کرزي په وخت کې خو په هغه وخت کې تقریبا د بهرنیو چارو وزارت یو څه فعال و، او په دغه وخت کې د بهرنیو چارو وزارت هم بیخي په یو پسیب حالت کې دی. سم د قدرت د ویش په وسیله باندې زموږ د ډیپلوماسۍ دستګاه ځای پر ځای باندې جام پرته ده له تېرو څلورو کلو راهیسې، او دا خبره ده چې د ملي وحدت حکومت ته هر یو ځان ته مداخله پکې کوي، هر یو ځان ته ډیپلوماتان پکې دغه کوي. دا وایي چې زه ځمه په بهرنیو چارو وزارت کې اصلاحات راولم، ولې د خلکو انګلیسي نه ده زده؟ بل وایي چې نه، دغه قوانین موجود دي تر اوسه پورې. د ټولو کمزوریو سره سره به د امریکا د سفارت مداخله سبب شوه ده چې حکومت دا خبر ګوره. دا اوس دغه مسله دا مخالفتونه له امریکایانو سره موجود و. له دغه یو هغه پخوانی دغه د امریکې یو د کورنۍ بهرنیو چارو د وزارت مرستیال وزیر و د امریکې له حامد کرزي سره تر لاسه پورې ورسېدی، شخړو پورې ورسېدی، خو هغه خبره لږ بیرون دغه شوله درز یې وکړی، خو لیکن پریسته را نه وتله. دغه حامد کرزي د یو هوښیار سیاستوال په توګه باندې، د یو درندېشه سیاستوال په توګه باندې خپل اختلافات په هغه ساحه کې سو له امریکایانو سره د مذاکراتو پر میز باندې ډېر وشیندل دغه کړو هر څه، خو بیرون یې په یو ډېره ډیپلوماتیک او هوښیاره ژبه د افغانستان حیثیت هم دغه کوي او د دې ته هم دغه وکړو، او په دې پوهېده چې که امریکا یو دم دغه غصه پښه دغه کړي وباسي له دې لوبې څخه تاوان یې موږ ته دی، او کوشش یې کاوه چې امریکا په څنګ کې هغه بخښنه غواړم، یعنې دا اندېښنه خو دونه نشته ده چې امریکا به د غني په خاطر باندې افغانستان کې یا په خپل پریګ دی یا په خپل وباسي. لیک زه د افغانستان او د امریکا روابط نه یادوم، د اشرف غنی او د امریکا روابط او د ده راتلونکي سیاسي راتلونکي څنګه ځان دې خبرې ته راځم. دې خبرې ته راځم اوس ګورئ، جمهور رئیس دا سړی که هر څوک دی، دا سړی که پاره کم دی خو ضرر یې افغانستان ته رسېږي، ضرر یې د افغانستان حکومت ته رسېږي، ضرر یې ما او تا ته رسېږي. د دې سړي دغه روابط زه نه تړم چې امریکا او دغه باندې د دې روابط خپله باندې د امریکا سره دغه سلو یعنې په خپله خرابونکی اشرف غني دی خپله، او تمویلولی نه شي، بېرته ترمیموي نه. دا په کټه خیاطه دغه کېږي چې کالیس کړي او بیا یې بېرته بخي کولی نه شي، درز لویه قیچي پکې تېره کړي او بېرته دغه حالت زموږ لپاره زه فکر کوم چې
د امریکا متحده ایالاتونو دغه حالت ته رسېدلی دی، په شان شي راګرځېدلی. شپږ دوره له طالبانو سره مذاکرات له دې نه مخکې له روسیې سره هم دغه کړي دي، توافقات کړي دي، سولې پر سر باندې مذاکرات سوي دي، یا روابطو دغه کېږي. روسیه یو سیال له هغوی سره خبرې کړي دي، له پاکستان سره له دې څخه یو کال مخکې داسې خبرې کړي دي، پاکستان سره یې دغه درلودلو. حتی ایران ته هم اوس دغه دانه ور اچولی ده. ایران هم تاسو وایئ چې اشرف غني باید په اصطلاح دا د دیوال نوشته ولولي. آفرین، بعد هم دې خبرې ته راتلم، دې خبرې ته راتلم. نو دغه هر څه چې اوس دغه شی زموږ دغه امکانات زموږ په لاس کې دي. افغانستان مملکت دی، افغانستان خلک دي، دېرش میلیونه پنځه دېرش میلیونه انسانان موږ دلته ژوند کوو. هغه څه چې ممکن دي، هغه څه چې ممکن دي، د سولې په نپه، د ثبات په نپه، د افغانستان د خیر په نپه، د افغانستان د ګټې په نپه، هغه څه چې افغانستان ګټه ترلاسه کولی شي په خپل شخصي اقتدار باندې پښې کېده، هماغه څه ترلاسه کړه له امریکا څخه چې کوم چې د افغانستان د ثبات لپاره. لیکن دی هغه څه نه دغه کوي، دی فقط په دې خدای د ټوله وقدر له دې څخه ده چې زه ولې نه یم. زه خو ګاندي جی یم، زه خو دغه یم، نیلسن منډیلا یم، زه پلانه یم، او زه دغه کېږي. خو دا د چاپلوسانو دي، دومره دا سړی خراب هم نه و لکه دغه یو څو چاپلوس حلقه پر راتاوي سوې ده. دی له بیرون له خلکو سره نه ده، فقط شپاړس اولس نفره ولسمشره زر کلن سي و د دنیا دغه ده مفکر ده و پلانه ده و ډینګه ده و دغه ده پاکستان د انزوا کې واچا و افغانستان دې له دنیا سره ونښله و ریل پټلۍ راله و دغه ده څه اصول څه دغه چاپلوسي ده. قبول کو دسه چې دا رښتیا هم د امریکا د استعماري سیاستونو سره مخالف ده، د افغانستان د ګټو په خاطر باندې د امریکا سره مخالفت کوي. اوس د ده د مجازي دنیا چې مې یاده کړله، د ده د فیسبوکي دنیا طرفداران اوس پاړي همدغسې ښکاره کړي چې د افغانستان د ګټو په خاطر باندې اوس زړور اقدام او امریکا په مقابل کې ودرېدلی دی. دا زده قانع صاحب او مخکې تاسو چې څه ویلې دا ټولې درستې نه دي. دا ومنو چې رښتیا هم دغسې دی. نو اوس لازمه نه ده چې دغه کمې وژنې چې امریکا کړي دي په هغه باندې د انتقاد وکړي. دا کوم سیاستونه مثلا پاکستان ته چې کوم امتیازات د امریکا په خلا دی حکومت ورکړي دي، اوس هغه هم خلکو ته ووایي چې زه امریکا مجبور کړم چې دا د ډیورنډ کرښه په رسمیت وپېژنم، اغزن سیمونه تا وکړم، آیسای ته اجازه ورکړم چې زما په زندانونو کې تحقیقات وکړي. دغه ټول موارد چې شوي په کار نه دي چې اوس که ودرېدلی نو راځه ودرېږه. کاشکې داسې وایي چې دی د افغانستان د ملي ګټو په خاطر د امریکایي ضد موقف یا دریس نیولی وای. په دې سره ټول افغانان به د دې طرفدار و، په دې کې به ټول افغانان د دې پلوي و. خو متاسفانه داسې نه دی. د دوی غلط پالیسي هم خلق ته نقص او توان ورسو، هم د خپل ته نقص او توان ورسو. ما مخکې عرض دا و چې امریکایان بالاخره مجبور شول چې د افغانستان دولت بایپاس کړي، ځکه د افغانستان د دولت موقف سره تګ ممکن نه و نور. بله، ځکه د افغانستان د دولت موقف ډیر انفعالي موقف دی. زه مسؤلیت رهبری دی دولت تا اچوم، ځکه چې ولی دوی ونشو کولای چې ځان تثبیت کی په دغه مذاکراتو کې ځان داخل کی، ځکه د امریکایانو رابطه خو دوی سره ډیر ستراتیژیک و ډیر نږدې و نسبت طالبانو ته، نسبت پاکستان ته. امریکایي قوتونه په افغانستان کې حضور لري، د دوی هغه کماندان مات قاطع په کابل کې حضور لري، دلته شته دی، د دوی سفیر دلته دی، د دوی ټولو چینلونو نه دوی استفاده ونه کړه. او دولت هغسې انفعالي ته لاړ، انفعالي حالت ته لاړ چې حتی په مذاکراتو کې هم دی خبر نه کړه. نو دا اوس تاسو څه بولئ چې د دې دولت یا د دې رهبري نقص دی او که د امریکایانو نقص دی؟ ښه، اوس ورته کول څه پکار دي؟ اوس دغه اشرف غني ته چې په ښکاره خو همدغه دایې سره راوتی دی چې زه د افغانستان د ګټو نه دفاع په خاطر باندې د امریکا د سیاستونو سره مخالف یم، وایي اسرائیل چې ورته وایي، خو یعنې استعمار ورته وایي که نه؟ بله، نو پکار نه ده چې اوس خو لږ څه ودرېږي. زه به عرض داسې دی چې دولت خو امریکایانو سره تړونونه لري. په دویمه ورځ د
ډاکټر صاحب اشرف غنی دوی امریکایانو سره بیسه امضا کړه. نو د دې مکلفیت دا دی چې امریکایي خوا سره دوی کښېني او دوی ته وایي چې واوره موږ او تاسې خو ستراتیژیک تړونونه لرو، امنیتي تړونونه لرو، تاسې په دغه دغه شیانو باندې مکلف یاستئ چې افغانستان سره خپل تعهد هم چې تاسې کړی دې ته ادامه ورکوئ. ولې تاسې موږ دغسې انفعالي حالت ته وباسئ؟ نو زه داسې فکر کوم رهبری د نظام په خپل منځ کې په دغسې شیانو مصروف دی لکه چې تاسې بلخ کې ولیده ده. هلته زموږ ولسوالیګانې په بادغیس کې سقوط کوي، هلته والي د بادغیس چیغه وایي څلوېښت کسه موږ شهیدان په یو ورځ کې ورکړل، دېرش کسه طالبان بوتلل، او دوی لکه چې کوم کاپر روس راغلی مزار ته دوی اتسپیو څو قوتونه د دې ژنالته د یو سړي په خاطر د یو سړي د نصبولو په خاطر دغه انرژي دغه قوت ولې د خپل افغانانو د وژلو په خاطر په دغه قضیه کې اتلس کسه زمونږ د ولسي او د دولت زخمیان شول، یو کس پکې شهید شول. نو دغه بېځای استفاده د قوت ده، دا ډېر غلط دی. هغه یو متل دی وایي د غوا نه وډار شي. ځکه بخښنه غواړم اوس دلته ما ته بل سوال نه پوهېږم، دا سوال څومره درست دی؟ په خارجي کې په ډیپلوماسۍ کې هغسې اشتباه کوي چې دغسې افتضاح ورته ټول افغانستان ته وهینېږي. معاون د وزیر خارجه د ملي امنیت شورا رئیس زمونږ احضاروي او په داخلي سطح باندې د مزار غوندې اقدامات کوي چې دا خو ښه ده چې کنټرول شول، که نه خو دا ناخسته کېدای شي په غټ جنجال باندې وکړي. نو د رئیس جمهور رواني حالت ښه نه دی او که نه دغه اقدامات څنګه، یعنی د دې هغه علت څه دی؟ د یو ناسم ذهني حالت نتیجه ده او څه شی ده؟ سمه اواز واورئ، د دوی ټول دلیل دا دی چې موږ قانون پلي کوو. تاسو پاسه شپږ بجو په دې کوڅې کې کابل کې وګرځئ چې دا ستاسو د موبایلونه پیسې دا اخلي او اتلس اوزې دلته شته دي. دا قانون ولې د غوزې نه شي تطبیقوله په دې کابل کوڅو کې؟ قانون تر بازار کې تطبیقوي چې یو ارام خار دی، او کابل کې چې ته خپله پایتخت یې ته ګرځېدای نه شي، دلته قانون نه پلي کوي. هغه سرتیری چې پرون اوومه ورځ چې خپله په راډیو کې واورېده ژړلې، دا سرتیری په وردګو کې سرتیری د ملي اردو سره دی. دولس نفره د همدغ د فامیل له بېچاره په اسارت کې وژل کېږي، په قتل رسېږي، او خارجي نه وژني، همدغه داخلي قوتونه یې وژني. ته د دې پوښتنه نه کوي، دا خو ولس خو تا باندې حق لري. که نه بیرته راځم ستاسو سوال ته چې دا د یو غیر نورمال حالت دی، ځکه د دوی ټول قوت او انرژي په دغه اختلافاتو په شخصي مسایلو په ټیمي مسایلو په دغه تعصبو په دغه نورو شیانو باندې ځای کېږي نسبت دې ته چې دوی په اصلي مسایلو باندې فکر وکړي او اصلي قضایه غواړم. سولې جریان څنګه روان دی؟ نور انتخابات څنګه کیږي که نه کیږي؟ یو عاجل خبره چې افغانان ورباندې فکر وکړي، زمونږ رهبری زمونږ اداره په ذهني لحاظ غیر نورمال حالت کې ده، نو دا خو فاجعه ده. کنهمونږ اوس څه شی لرو؟ انتخابات روان دي. د تېر انتخابات و د خدای دپاره دا مطلق کفر دی چې په شپږ میاشتو کې ته یو د انتخاباتو نتیجه نه شي اعلانولی. دا څه رقم دولت دی؟ دا جرګه ته وغوښته، دا جرګه ته نشه مدیریت کړی، دا جرګه ته وروسته وغورځوه. د راتلونکي انتخاباتو دپاره ستا پلان څه شی دی؟ دا نامعلوم دی. سوله کې چېرته یې؟ دا دې نامعلوم دی. اقتصاد کې ته چېرته یې؟ هغه راپور اقتصادي چې وایي په روس کال اوس څو ډالره زموږ عاید سره ده، سږ کال پنځه سوه څو ډالره دی. زه نه پوهېږم موږ کوم خواته روان یاست. یعنی یوازې د سولې بهیر خبره نه ده،
افغانان بالکل زمنګ رهبری او زمنګ سیاسي مشرتابه وس په یو غیر نورمال ذهني حالت کې دا واقع کېدې شي هر لحظه یو نوی فاجعه رامنځته کی په دې فکر پکار دی جناب نظر سے پیغام دی وضعیت په افغانستان خصوصا به روان د سول چګنار زوی میکنه خب من فکر میکنم که این پیامد منفی از هر جنبه میتونه داشته باشه به خصوصی که در شرایط حاضر صلح در افغانستان جریان داره و افکار عمومی را تا حدودی ناامید میسازم اما باور من است که آمریکایی ها روند صلح را چی حکومت افغانستان مخالفت بکنه چی موافقت بکنه با توجه به آجندایی که در سطوح منطقه‌ای و جهانی برای خود تعریف کرده و به پیش خواهد برده اما برای مردم افغانستان من فکر میکنم این میتونه پیامدهای مختلفی منفی داشته باشه چون در واقع من پیشتر با یک زبان طنز اشاره کردم که اگر ما بخوایم آمریکایی‌ها را یک کارنامه مثبتش را مورد بحث قرار بدیم حداقل صلح صلح و البته این صلح باید بین الافغانی شه و در واقع از این حالت برای در نهایت محمد زیاد هنوز هم وجود داره مشکلات واقعا وجود داره که دکتر اشرف غنی میتونست او را زیر بحث بگیره او مسائل مطرح بسازه مثلا نگرانی کشورهای منطقه و خود افغان ها از ناحیه داعش است امریکا متهم به حمایت از داعش است این مسئله را امیالی لازم نیست حکومت افغانستان واضح بسازه روشن بسازه متاسفانه حکومت افغانستان همین حکومت وحدت ملی یعنی اگر با وایسرای مخالفت داره اگر حکومت موجوده افغانستان با وایسرای مخالفت داره حمایت وایسرای از داعش خب باید برملا بسازه دیگه برعکس یعنی همیشه نقد هایی که شخص من برای حکومت داشتیم این بوده که ببینید از روزی که این حکومت تصمیم گرفت بدون تحلیل بدون اجماع نظر بدون وفاق ملی و بدون یک روند کارشناسی شده دست بسته و چشم بسته پیمان امنیتی را امضا کرد با امریکایی ها و از روزی که آرای مردم افغانستان رفت به حاشیه در واقع وزیر خارجه امریکا آمد برای ما دو تا آدم را معرفی کرد و از روزی که ما به خاطر دلخوشی های آمریکایی ها دست از اونها را باز گذاشتیم عملیات شبانه را به اونها تجویز کردیم که در اثر ازو بسیار از هموطنای ما جان خود از دست داد و در روزی که در واقع بزرگترین بم آمریکایی ما در بم در کشور ما استعمال شد واکنش ما نداشتیم از اینا استقبال کردیم از این روز شد که با خواهش خود ما این صورت گرفت دقیقاً یعنی در واقع ببینید ما اگر منصفانه قضاوت کنیم خب در دوره دوم ریاست جمهوری آقای کرزی و آمریکای ها هم یک تنش بین افغانستان و آمریکا شکل گرفت و علتش مقاومت در برابر خودسری های آمریکای ها بود خب وقتی که ما میایم در واقع دست از اینا رو کلا باز میگذاریم و استقبال میکنیم شادی میکنیم در واقع هم همه و طرب برا میاندازیم نباید انتظار داشته باشیم که ما این وزیر خارجه از او رئیس شورای امنیت ملی ما رو احضار میکنه با وایسرای بودن نیست بدون شک من فکر میکنم که در حال حاضر هم که پیشتر من اشاره کردم البته خب این سیاست آمریکایی ها هم قابل نقد است که نباید پشت درهای بسته بدونی که مردم افغانستان بدانه مذاکرات تا آخر به پیش بره ولی یک بخشی از روند بر اساس عرف رایج بین الملل چون این وضعیت را اقتضا میکنه به خاطر که اگر در آغاز تمامی برنامه ها را همه بدانه مداخلات صورت میگیره و یه برنامه مختل میشه یعنی یک مقدار از برنامه ها میتونه سری باشه برگزار شوه اما او جاهایی که بحث تفاهم میشه منافع افغانستان و قطعا باید مردم افغانستان ازو بدانه و این نهایت بین الافغانی شوه دخیل شوه بله شریک شوه و حتی کشورهای منطقه وقتی که نگرانی وجود داشته باشه اونا میتونه این پروسه رو مختل کنه در برابرش مانع ایجاد کنه اینا بحث های مهمی هست که باید حکومت افغانستان روی از اینا تمرکز بکنم نه اینکه در واقع بحث های انتخاباتی بحث های سیاسی بیشتر مورد توجه قرار بگیره من فکر میکنم که به مدلیل پیشتر من اشاره کردم که کلیت سیاست خارجی آمریکا و نوع برخورد که آمریکایی ها با افغانستان داره
این قابل نقده و این ما باید تلاش بکنیم که تصحیح کنیم. چرا؟ چون ما با اینا پیمان راهبردی و استراتژیک امنیتی داریم و این روند نباید میشه ادامه داشته باشه که اونا از یک منطق کاملا بالا و متکبرانه و سلطه‌گرایانه با ما برخورد بکنه، بلکه بر اساس یک دولت مستقل که منافع مشترک داریم ما باید این روند مدیریت بکنیم. بنابراین وقتی که ما از آغاز این کار کردیم، یعنی هسته این دولت برای ما اساس شکل گرفت که اونا برای ما حکومت تعیین کرد، میکانیزم تعیین کرد و این معلوم است که بالاخره آخرش به کجا منتج میشه دیگه، نه در صلح اینا رو خبر میکنه و هم معاون وزیر خارجه ایشون احضار میکنه و در واقع من فکر میکنم که امول یک ضرب المثل است که خود کرده در واقع خود کرده را نه در دست و نه درمان خود از این جنابا دست امریکایی رو قدر در این تحولات باز گذاشت که دیگه من فکر نمیکنم مالی صداها اصلا شنوینده در ایالات متحده امریکا داشته باشه. اما در مجموع آنچه مهم است ایست که ما باید منافع ملی خود را، اقتدار ملی خود را و غرور عزت ملی خود را پاسداری بکنیم و در این راستا هر کسی که پیش قراول میشه تمامی مردم افغانستان وظیفه‌شان است که از این حمایت بکنه و عنوان یک کشور مستقل با حاکمیت ملی مستقل بدون مداخلات کشورها اما تعامل با کشورها ما بتونیم سیاست و مدیریت بکنیم. سر زیاد تشکر دیر زیاد تمنا کورم ادا سلامت سن گران لجون کو تاسو نه هم منان تروس پوری مونگ سر وی راتون که بحث پوریم پخده اسپارم اللهم مرسی.